تیره شپه د امنیتي میثاق ډلې د کابل ښار په نهمې حوزې په هودخیلو سیمه کې 8 شکمن کسان د غلو په تور نیولې دي، خو د هودخیلو اوسیدونکي نیول شوي کسان بې ګناه بولي. د هودخیلو اوسیدونکي وایي د میثاق امنیتي ډلې شکمن کسان له کورونو په زور راویستلي او د اصلي کسانو په نیولو کې پاتې راغلي دي. برناکه په موږ باندې ډزې شروع کړلې، موږ تلاش وکړ، نو موږ د ځان د ډارې نه وتښتېدلو. چې موږ کله وتښتېدلو نو افغان صاحب ته موږ زنګ وواهه چې دغسې دروازه خلاص کړه، چې موږ ته غله راپسې دي. او په دې وخت کې نو د غلو نارې کړې چې موږ غله نه یو او موږ سره عسکر شته، تاسو افزې ته زنګ مه وهئ. نو دغسې کیسه وله چې برناکه هغه کوم راپور چې موږ ورکړی وو افزې ته، هغه راپور اوس دوی سرچپه کړی ده. بېرته دوه نفره ورسره علاقه دغه سرای خوله کې موټر درولي ولاړ دي، خپل موټر یې درولي دي، بېرته کورو ته وځي. دا راغلی دی چېغو پک شو، چې چېغو پکې زه ور ووتم، ما ته یې توپک ونیوه چې ته وړاندې را نشي، زه یې سار کړم. یعنی دومره فاصله چې بیخي 15 متره د ما د کور د ما خپل سرای، چون دا زامن ما سرای ته کېنولي، د شپې زه بیا پکې سملاسلم. د ما زامن متعلم د مکتب دي، په مکتب کې برحاله دي، حاضر دي. کابل خاریان بیا نیوکه لري چې د امنیتي میثاق ډلې په راتګ سره د جنایي جرمونو او غلاو ګراف نور هم لوړ شوی، او د غلو امنیتي میثاق ډلې ترمنځ هیڅ توپیر نشي کولای. په شخصي لباس کې ته سړی را باسه، نو ته بنر سړی ډارېږي. په دا رقم ته خو نه کېږي چې مثلا ته کلي کوڅو ته بیا بې اجازې د خلکو په کور ورځه، د خلکو دروازې ټکوه، د خلکو په دروازې باندې مثلا فیر کوه، په دیوالونو باندې فیر کوه، بیا بیرته عین همدغه موضوع راخلی. ته یو درې څلور پنځه بې ګناه کسان پیدا کړه، د کلي د کور نه راجګه یو مظلوم خلک راجګه، به دا خپل کیس په دې خلکو باندې وراړی که نه کمیساق امنیتي په دې ډول وي، په دې ډول وي. نو زه تاسو ته وایم چې د ولس واټن به د حکومت سره لا ډېر زیات شي. کابل امنیه قمندانۍ د میثاق امنیتي ډلې فعالیتونه د لاسته راوړنو ډک بولي، او د جنایي جرمونو او غلاو ګرفت تیر وختونو پرتله ټیټ بولي. پولیس په شخصي مو که اجراءات لازم را داشته، اکثریت مجرمین بالفعل بازداشت کرده. این که مردم چی گونه اونا را بشناسه یا نشناسه، کل بحث اینجا بوده که یک بخش کاملا مخفی ایجاد شد. اگر موارد باشه بختر شناخت از اونا، پس این برنامه به نتیجه خواهد بود. بحث جرایم در کل جرایم سازمان یافته به شکل